السلام علیکم ملګرو. جنید خان ما پاکستان تحریک انصاف یو غټ اتحاد کړی دی چې دغه اتحاد کولو سره د پاکستان تحریک انصاف د نېشنل اسمبلی سیټونه هم زیات شوي دي. سیټونو تعداد 117 رسیدلی، په هغې باندې تفصیلا خبره کوو. خو بل عالمي ادارو هم پاکستان خبردار کړی دی. د مولانا فضل الرحمن صاحب زوی اسد محمود یو ځل بیا د پی ټی آی نه یو غټ شکست خوړلی، په هغې باندې هم تفصیلا خبرې دي. سعودي عرب نواز شریف ته یو سخت قراره جواب ورکړی دی، هغې د حوالې سره هم څه اپډیټس دي. د بشرا بیبي طبیعت اچانک خراب شوی دی. اخر په څه وجه د بشرا بیبي طبیعت خراب شوی د بشرا بیبي وکیل مشال یوسفزی مکمل حقیقت ښکاره کړی دی. د پی ټی آی د کارکنانو رهایی چې کوم ده د هغې عمل آلریډي شروع شوی دی. د کم ځای نه د پی ټی آی کارکنان رها شوي دي، کم ځایونو نه د پی ټی آی کم کارکنان رها شوي، او هم په دې ویډیو کې تفصیلا خبره کوو. نو دا ټول تفصیل او نور هم څه اهم خبرونه دي په دې ویډیو کې تاسو سره شریک کیږي. ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکئ. راځو جی اپډیټس باندې خبره کوو. ټول نه مخکې غټ خبر دا دی چې پاکستان تحریک انصاف چا سره اتحاد کړی دی. یو څو ورځې مخکې پی ټی آی اعلان کړی چې موږ به ایم ډبلیو ایم سره اتحاد کوو. جی ایم ډبلیو ایم دا د مطلب فرقه بازۍ له خبره وته، بیا دا د شیعهګانو یو پارټي ده چې کله پاکستان تحریک انصاف دغه اعلان وکړو چې موږ ایم ډبلیو ایم سره اتحاد کوو، نو هغې نه پس بیا فرقه بازي شروع شوه. خلکو ویل چې پی ټی آی به اوس شیعهګانو سره اتحاد کوي. نو بیا ایم ډبلیو ایم سربراه چې کوم دی ناصر عباس، هغه عمران خان سره ملاقات وکړو او عمران خان ته وویل چې موږ نه غواړو چې مخالفین په موږ پسې خبرې وکړي. نو مطلب مو مخالفینو ته د خبرو کولو موقع نه ورکو چې هغه مونږ پسې خبرو کې یا فرقه واریت دی نه پیلو شي یا فرقه واریت شروع شي. نو پرون پی ټی آی بیا ایم ډبلیو ایم او سنی اتحاد کونسل سره مطلب مشترکه اتحاد وکړو. ایم ډبلیو ایم سره موږ او سنی اتحاد کونسل سره اتحاد وکړو چې دا کم فرقه واریت دی یا د خلک کم خبرې کوي چې پاکستان تحریک انصاف شیعهګانو سره اتحاد وکړو. نو دا خبرې ختمولو د پاره غي سنی اتحاد کونسل سره هم اتحاد کړی دی او خپل امیدوارانو ته پی ټی آی وی چې تاسو خپل شمولیت اس آی سی یعنی سنی اتحاد کونسل کې خپل شمولیت جمع کوي، مطلب اتحاد ورسره وکړي. هغې نه پس د پی ټی آی ډېر کارکنان د پی ټی آی ډېر امیدواران چې کوم دي هغوی آلریډي سنی اتحاد کونسل سره خپل اتحاد جمع کړی دی. جی او سنی اتحاد کونسل چې کوم دی دغه اتحاد کولو نه پس دا خبره وکړه چې زمونږ د څومره هم اتحاد وشو د مشر به عمران خان حکم به عمران خان چلی، زمونږ په عمران خان په حکم باندې هیڅ قسم اعتراض به نه وي چې څه عمران خان وایي هغه به موږ منو. جی عالمي رپورټ هم خبر راغلی دی، عالمي رپورټ هم پاکستان خبردار کړی دی. عالمي ادارو پاکستان ته څه خبر ورکړی دی چې د عوامو مینډیټ چې کوم دی دغه اکثریت پی ټی آی سره دی. ډېر عالمي ادارو دا رپورټ هم جاری کړی دی که چېرې د عوامو د مینډیټ خیال ونه ساتلی شو نو عوام به عدم اعتماد وکړي. مطلب عوامو چې کوم دی هغوی پی ټی آی ته اوټ ورکړی دی. د عوامو مینډیټ چې کوم دی هغه پاکستان تحریک انصاف سره دی. نو اوس که چېرې د پی ټی آی د مینډیټ خیال ونه ساتي نو پی ټی آی به سایډ لاین ته شي، او چې کله پی ټی آی سایډ لاین شي نو بیا آی ایم ایف چې کومه معاهده ده هم خطره کیدی شي. آی ایم ایف معاهدې ته هم خطره راتلی شي چې ټوله دنیا کې دا د پاکستان نن سبا که تاسو وګورئ په ټوله دنیا کې په هره میډیا باندې د پاکستان الیکشن زیر بحث دی. ځکه په دې الیکشن کې چې کومه داندلي شوې ده نو هغه ټولې دنیا کې اچکړې ده او هر ټایم په هغې باندې خبره کیږي. جی عالمي ادارې هم دغه خبرونه، صرف پاکستان کې دا خبرونه نه، د آل ورلډ اوټ هم دا خبرونه چلیږي. بل د مولانا فضل الرحمن صاحب زوی چې کوم دی اسد محمود هغه ته د پی ټی آی د طرف یو غټ شکست میلاو شوی دی. د کې پی کې ضلع ټانګ ان ایچ 46 کې د شپږو پولینګ سټیشنو پولینګ نو شوی، د حالات خرابۍ په وجه باندې د الیکشن پر ورځ په هغې باندې پولینګ نو شوی. اوس هلته پولینګ دوباره شوی دی چې دې حوالې سره دا خبر راغلی دی چې په دغه حلقه کې د پاکستان تحریک انصاف امیدوار داود خان کونډي چې کوم دی هغه د مولانا زوی اسد محمود ته یو غټ شکست ورکړی دی. په دغه حلقه کې د پی ټی آی رهنما د پی ټی آی کوم امیدوار هغه وټونه ایکچولی 64400 او د مولانا فضل الرحمن صاحب زوی چې دغه کوم وټونه ایکچولی هغه 63900 دي. مطلب دواړو یو ډېره قریبي مقابله کړې ده. خو په دغه حلقه چې کومه ده د جمعیت ګوډ دی، مطلب دغه ځکه د جمعیت سپورټران ډېر زیات دي. په خپله حلقه کې د پی ټی آی امیدوار داود کونډي چې کوم دی د مولانا فضل الرحمن صاحب زوی اسد محمود ته یو غټ شکست ورکړی دی. جی خبل سعودي عرب نواز شریف ته یو قراره جواب ورکړی. نون لیگ بکسر دا خبره کوله چې شاهي خاندان مطلب د سعودي عرب چې کم کینګ فیملی ده د هغوی نواز شریف ډېر زیات خوښ دی او نواز شریف سره ډېر کلوز تعلقات دي. هغوی هم غواړي چې د پاکستان وزیر اعظم د نواز شریف جوړ شي او نون لیگ به دا خبره هم ډېره زیاته کوله که چېرې نواز شریف وایي د پاکستان وزیر اعظم شو نو بیا به سعودي عرب پاکستان سره ډېر زیات امداد کوي. نو اوس نون لیگ دا خبر وایرل کړی چې یو څو ورځې مخکې په اسلام آباد کې د سعودي عرب یو وفد نواز شریف سره ملاقات کړی دی. نو سعودي عرب سره سفارتخانه
سفارتخانې دغه خبره بیخي تردید کړې ده دغه خبره چې دې کې هیڅ قسم حقیقت نشته د سعودي عرب یو وفد هم پاکستان ته نه راغلی د سعودي عرب یو انډیویډوال کس هم پاکستان ته نه راغلی او که راغلی مې هغه نواز شریف سره ملاقات نه دی شوی د سعودي عرب سفارتخانې د نون لیگ دغه خبره رد کړې ده جی بیګا د بشرا بیبي طبیعت اچانک خراب شو چې بیا بنیګاله ته پیمز هسپتال نه امبولانس هم راغلی او چې یو غنټه په بنیګاله کې تیر کا بل طرف ته بشرا بیبي خاندان وایي چې د بشرا بیبي ټیسټونه د شوکت خانم کې وشي د حواله سره بشرا بیبي وکیل مشال یوسفزئی ویلي دي چې لس ورځې مخکې بشرا بیبي ته خوراک کې سور کړی شو چې دغه په وجه د بشرا بیبي طبیعت ډیر زیات خراب شوی او جی بل ټول ملک کې د پی ټی آی چې کم کارکونان دی ته هم د رهایی عمل شروع شوی دی د پی ټی آی کارکونانو کې طیب راجا پهلا رها شوی بیا جنا هاوس حمله کې تقریبا 20 د پی ټی آی کارکونانو هغه هم رها شوی دي د سنم جاوید د خاون ضمانت هم منظور شوی دی او نور هم داسې ډیر د پی ټی آی کارکونانو چې هغه گرفتار شوی نو مې واقعیت کې هغه ته رهایی ملو شوی ده نو په دې ویډیو کې د اهم اپډیټس د ویډیو کتر ډیر زیات مننه ویډیو ضرور مخکې ملګرو سره شریک کړئ والسلام